بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو په دې ویډیو کې به موږ تاسو یو نوی ټاپک باندې خبره کوو چې هغې ته وایي سکرین روټیشن. نو راځم ما یو نوی پروجیکټ اخیستی دی. د پروجیکټ نوم دی آن کلیک میتھډ چې په دې کې به زه دوه ټاپک کار کوم په دې پروجیکټ باندې. یو ته وایي سکرین روټیشن او بل ته وایي آن کلیک میتھډز. اول راځو په سکرین روټیشن باندې کار کوو. سکرین روټیشن دې ته وایي چې فار ایگزامپل که زه دلته کلیک کوم نو دا ما سره فی الحال پورټریټ شکل دی، او که زه لینډسکیپ واخلم نو دا ګوره زما موبایل په لینډسکیپ شکل باندې به زه اپ جوړوم، او که دا واخلم پورټریټ. اوس دلته کې ما سره زما ریل موبایل دی. زه کولی شم چې یو اپ په دواړو شکلونو باندې استعمال کړم، هم پورټریټ باندې استعمال کړم او هم په لینډسکیپ کې استعمال کړم. خو زیاتره وخت داسې کیدای شي چې فار ایگزامپل ځینې گیمز دی هغه ته غواړي چې په یو روټیشن کې استعمال کړي، یا یې په لینډسکیپ کې استعمال کړي یا یې په مثلا پورټریټ کې. راځو د یوې پریکټیکل اگزامپل باندې کار کوو. سپوز دلته کې راځم ډایرکټ ورته وایم چې ماته یو ټیکسټ ویو راکړه، راب match parent or rap content، او هغې نه پس به زه واخلم چې ټیکسټ، زه به ورته ټیکسټ واخلم، ټیکسټ ویلکم به ورته ووایم، سمه ده فی الحال. او ټیکسټ سایز به ورته واخلم، ټیکسټ سایز به ورته 50 ډي پي واخلم، او ورپسې به د الاینمنټ به یې سنټر ته کړم، ټیکسټ الاینمنټ به زه دا سنټر ته کړم. نو دا زما سنټر ته شو، سمه ده. اوس راځم دا اپ رن کوم. نو سمپل خبره دا اپ به زه رن کړم، د ایزي نه موبایل به ورته سلیکټ کړم او اوکې به یې کړم، سمه ده. نو ملګرو دا اپ تاسو وګورئ، آن کلیک میتھډ د دې اپ نوم ده، او دلته تاسو وګورئ دا مثلا پورټریټ باندې ده. که زه راشم ورته وایم لینډسکیپ نو زه روټیشن چینج او یا F11 که پریس کړم دا ګورئ دا په دې شکل باندې چینج شو. زیاتره گیمز به تاسو لیدلی وي چې هغه که تاسو کله چېرته لانچ کړئ هغه گیم اوپن کړئ په خپل موبایل ډیوایس کې نو هغه اتوماتیکلی چینج شي، څه شي ته لینډسکیپ موډ ته چینج شي. او یا ټیمپل رن چې دا که تاسو مثلا ټیمپل رن کړئ نو هغه همیشه په پورټریټ شکل باندې وي، هیڅ کله هغه په لینډسکیپ شکل باندې نه رن کېږي. او زیاتره مثلا فایر گیمز دي یا ریس گیمز دي هغه ټول په لینډسکیپ باندې چلیږي. نو دې لپاره تاسو راشئ، سمپل خبره ده، زه غواړم چې دا اپ چې کوم دی دا صرف زه په پورټریټ کې استعمال کړم، لینډسکیپ کې نه استعمالوم. نو زه به راشم دلته چېرته مینیفیسټ، او مینیفیسټ کې به تاسو دلته راشئ چېرته به اکټیویټي چې کوم لیکلی ده ګوره دا مونږ اکټیویټي چې ده ګوره اکټیویټي انډرایډ نیم مین اکټیویټي، دا زموږ د دې اکټیویټي نوم دی مین اکټیویټي ده، سمه ده. دا ګوره د دې کلاس نوم مین اکټیویټي دی. نو تاسو به دلته کې راشئ، دلته به یو وړوکی کوډ ورته وکړئ. هغه کوډ څه ده؟ سپوز به راشم ورته به دلته ووایه چې ورته فار ایگزامپل سکرین روټیشن اورینټیشن، او دلته فار ایگزامپل ما واخیسته پورټریټ، دا پورټریټ ما واخیسته. اوس که زه دا رن کوم دا به زه کلوز کړم دا مینیفیسټ فایل. که زه دا رن کړم نو دا اپ به همیشه ما سره چې اوس پاتې شي، دا اپ به ما سره همیشه په لینډسکیپ کې پاتې شي، دا په پورټریټ کې به پاتې شي، ما ته په لینډسکیپ ته چینجېږي نه. دا انسټال شو دا اپ، دا انسټال شو دا اپ. ګورئ زه دا چینج کوم ملګرو، په دې باندې زه کلیک کړم نو ګوره دا اوس په دې شکل باندې پاتې شو، ما ته چینجېږي نه، همیشه دپاره په پورټریټ. که زه سکرین چینجوم نو دا ما صرف پورټریټ باندې پاتې کېږي، دا ګوره په دې شکل باندې. او که زه ورته وایم چې دا اپ دی همیشه په لینډسکیپ وي نو زه بیا دوباره راشم د مینیفیسټ فایل ته، او دلته به د پورټریټ په ځای باندې لینډسکیپ ولیکم، لینډسکیپ. نو اوس ګورئ دا هغه زیاتره ریس ګیمونه چې دي یا میپس چې دي هغه ټول په دې لینډسکیپ باندې. تاسو وګورئ دوباره زه راځم، اوس به زما اپ په لینډسکیپ موډ کې. ګوره زما موبایل چې کوم دی هغه په پورټریټ باندې دی، خو اپ چې کله اوپن کېږي هغه په لینډسکیپ وي. دا ګورئ موبایل پورټریټ دی، اپ په لینډسکیپ دی. نو زه به ورته وایم چې لینډسکیپ، دا لینډسکیپ. که زه ورته وایم پورټریټ نو سټل به اپ زما پورټریټ وي. دلته مختلفه آپشنس دي، ټول باندې تاسو پریکټس وکړئ. که زه فار ایگزامپل ته واخلم چې پورټریټ ریورس پورټریټ واخلم نو هم دا کېدای شي، صحیح ده که نه. نو دا اوس تاسو وګورئ زما اپ به الټه پروت وي په موبایل ډیوایس باندې. دا وګورئ ملګرو اپ الټه پروت دی، صحیح د موبایل باندې الټه پروت دی اپ. نو دا موږ سره سکرین روټیشن. یو بل سیستم دی چې فار ایگزامپل که زه دا ختم کړم نو دا عادي حالت ته راشي، صحیح دی، دا عادي حالت ته که یوزر په کم شکل باندې استعمالوي نو استعمالولی شي. بل خبره دا ده چې که تاسو غواړئ سپوز دا زما اپ دا یو ځل ته بیا رن کو چې نارمل حالت ته راشي، او زه اوس غواړم چې دا کوم اپ دا چې کله روټیشن یوزر چینج کوي نو هغې ته څه میسج ورکوي. زما مطلب دا دی چې تاسو پر روټیشن باندې غواړئ چې یو اکشن پرفارم کړي، یو څه میتھډز پرفارم شي، صحیح ده که نه، یو میتھډ کال شي. نو د هغې لپاره به تاسو څه کار کوئ؟ سپوز راځم دلته چینج کوم نو دلته زه وایم چې یاره کوم لاجیکل میتھډز یا کوم لاجیکل پرفارمنس دی وکړي دا اپ،
او په څه شي باندې په روټیشن باندې خو زه سمپل اوس ورته وایم چې یاره ما ترې میسج شو کوي چې یاره چینج شو هغې لپاره تاسو راشئ بیا هم دغسې ته دې ځای کې به تاسو څه وکئ یو کوډ ورته ولیکئ چې فار ایگزامپل config changes صحیح ده که نه دلته کې به تاسو ورته واخلئ چې اورینټیشن او سکرین سایز دا دوه به ورته واخلئ دا کوډ به ورته وکړئ سمه ده دې ځای کې دلته اوس اورینټیشن د ضرورت نشته چې لینډسکیپ غواړي یا څه غواړي دا مثلا دا شو هغې نه پس به تاسو راشئ چې ته مین اکټیویټي ته دلته کې به تاسو د دې آن کریټ میتھډ نه لاندې یو بل میتھډ ده چې د هغې دپاره د څه لپاره استعمال کېږي چې د اورینټیشن چینج دپاره استعمالېږي صحیح دی نو هغه دی آن کنفیګریشن چینج دا ګوره آن کنفیګریشن چینج دا میتھډ ده ما سره کلیر ده نو دا ما سره هغه میتھډ ده دې کې بیا دننه یو بل کلاس دی چې د هغې آبجکټ دی دلته موږ ور پاس کړی دی آن کنفیګریشن او دلته کې بیا د هغې variable د نیو config ته تاسو چینج کولای شئ چې فار ایگزامپل مای config یا اي بي سي یا وټ ایور تاسو غواړئ واخیستلی شئ پرابلم نشته دی صحیح ده که نه نو دا ما ورته اي بي سي واخیسته نو نیو config اکثرا چې دی دا نیو config دی د خپل بای ډیفالت parameter there so if you want you can change it no problem okay هغې نه پس به زه راشم زه به ورته څه وایم په دې میتھډ کې به دننه تاسو ورته اف کنډیشن کښې دی سمه ده زه ورته وایم چې اف فار ایگزامپل که چېرته د نیو config فار ایگزامپل new config dot orientation is equal to configuration dot landscape دا ګورې زه به ورته واخلم landscape orientation landscape شو بیا ما ته څه وکړه ما ته یو اکشن پرفارم کا f او همداسې else f که بیا چېرته new config dot orientation is equal to configuration dot orientation portrait ته ولیکئ خپله راځي دا والا portrait نو ملګرو دا کلاس دی دا د هغې آبجکټ ما جوړ کړه یا د هغې واریبل ما جوړ کړه او دا یې دننه په دې کلاس کې دننه څه شی دی موږ سره variables دی که زه په دې باندې کلیک کوم ګوره الټ واخلم کنټرول پریس کوم په دې باندې کلیک کوم نو دا اصل کې موږ ته ګوره د اورینټیشن لینډسکیپ از ایکوال ټو 2 نو ته کولی شې دا 2 ورته ورکړې دلته مسله نشته ده دې ځای کې ته کولی شې 2 ورته ورکړې نو که 2 ورکړې بیا هغه پروګرامر ته څه شی نه وي understandable نه وي سپوز فار ایگزامپل زه دا هم کولی شم چې دلته 2 اخلم نو د 2 مطلب دا دی چې اورینټیشن configuration dot orientation dot underscore landscape مطلب دی او د پورټریټ نه مطلب څه دی د پورټریټ نه مطلب دا دی چې 1 نو زه کولی شم چې دلته کې هم د دغه واریبل په ځای باندې ورته مستقیم 1 ورکړم مثلا نشته ده دا هم کولی شي اوس به دلته کې راشي ته په ورته یو ټوسټ میسج ولیکې فار ایگزامپل ما ولیکې چې ټوسټ میسج سمه ده نو ګوره اوس ما ته پته نه لګي اکثرا درنه خطا کېږي پروګرامر نه خطا چې یاره ټو نه مطلب څه شی دی نو ځکه دلته کې راځو موږ تاسو شی استعمالوي چې اورینټیشن بلډر نه څه شی دی کنفیګریشن دی کنفیګریشن ډاټ لینډسکیپ لینډسکیپ مې ورته واخیسته نو دې مطلب دی هماغه 2 زه به راشم دلته ورته میسج وکړم چې you changed the to landscape mode صحیح ده که نه landscape mode دا هم صحیح دی دا cap دا ماوس سره ما ګوتې کله ناکله ولګېږي نو cap صحیح دی landscape او زه به راشم د ځای نه به دا کاپي کړم کنټرول سی دلته به لاندې پیسټ کړم دلته به ورته وایم چې فار ایگزامپل که چېرته 1 ته چینج شو نو بیا ته ورته چې وایه چې اورینټیشن ټو orientation underscore portrait نو دا شو ملګرو راځو دا اپ رن کوو ګورو چې دا ریسپانس ورکوي که نه ورکوي نو ملګرو اپ راغی ویلکم هغې نه پس راځم د اورینټیشن چینج کوم سکرین اورینټیشن چینج نو یو چینج ټو اورینټیشن صحیح دی که نه ټو لینډسکیپ یو چینج اورینټیشن پورټریټ کلیر ده دا تاسو کولی شئ چې په دې شکل باندې چینج کړئ شو شارټ ده دا به لږ لانګ کړم فار ایگزامپل زه به ورته وایم چې لانګ به یې کړم ډاټ long
toast dot long او دلته به هم زه د length long کوم ورته toast dot long length دا رن کوم زه دوباره نو راځو چینج کوو دا ګورئ بیا د تاسو پورې اړه لري چې تاسو کومه صیغه غواړئ کوم لاجیک دلته استعمالوئ ما صرف یو میسج درته پکې راوسته نو که تاسو هر لاجیک بیا استعمالوئ دې کې استعمالولی شئ نو دا موږ سره څه شی اورینټیشن سکرین اورینټیشن راځو بله ویډیو کې کار کوو په آن کلیک میتھډز باندې